تا دا سره کا کم میرے کڑو په خوب ورغلو ما نو چې ته په خوب ورغلو دا سکور خونه نه په ډبل بیډ دی رو کو زیده بګنه کستار واخیری ما نه یرو یرو چیرو نه به یاد ساته نه نه ما به اوس واپس وړي قسم دې مشر سره اوس باندې تاو شم ګورې زې خاطر کوم بل گاډي تاو نه نه ولې بل گاډي وځه نه ما به واپس وسه څنګه دې واپس وسه ما نه گاډي وړي وې تاو ګورې بل ته مو سي دا شابا ورشا اغل دې گاډي زی باندې په سیده سي شي درشه ولې ما واړو استاد واړه زم تلاقا زم تریشه واړه خره چې نا و تر پسې در کوجه کما ګوره واړه ملګری خپانه شه خدای شته زما موټر سایکل دغه په ټینشن کې غلم دغه کوي چې کله گیر شي کنه بچا به هم دغه کوي چې قسم دې زما چم او په دې دغه دغه کوي یار ورته وایې خله شه ته پرې ده له کله کا دا ما په ول نشته په دې پاکه په مې ته ملګری پیر دې ته ما تاله پورې په سړک راکا غو دا خبر اورم نو دا غل دې بچا موټر سایکل تختو ابله اوس می موټر سایکل رئیس ته یو میاش پکې کې نوې نوځه موټر سایکل پکې ستونو او چې څنګه می په دوه ورځې خپل ته نه واړولې پوښي غلې مل ماشو پرزې سکړې دا غاډي هغه به تاسو نه سکړې زما څه خیال دی خدای دې ځلیلا کا ځکه نه یم زما دا کوم چم یارو ورو ماشو دته وو خو له ونی څه غل دی دا خبره لګا واوري لا خو په نه خبره گزار کای دا زما موټر سایکل له خو زه په ټینشن کې راوړم په خپل هوښ او اواز کې نوم یو څلور نه قرض پیسې غشتي ایر می سی وادي نو په غلطي کې ستا موټر سایکل ته وختم نو کاپیر شو کاپیر دا زما موټر سایکل دی دا کاپیر دل تخلال نه راځي دا مسلمانان غلا کوي موټر سایکل دی چې په کوټانه د مخه ایو د مخه نه مه مه گزاره وکړه غلطه وکړه گزاره وکړه لکه خطر وره گزاره خبر واره خبر نه وره خبر زما ما سره بابا ته نه دي ایرور ته خبر نه دي سوک دي دار دي مارکیټ مالک ته مالک دي دستاني کایما ته ته هم په ټینشن کې روان یم خپل هوټ او आवाज کې نه مزه مو ټکل تک نه ولال دي اوه هاجي ها گزار دی وره نه کړو سره وې پتا نه ته ما سره سره کا ها ما یې عزت سره هم شنو نه مو شرم وای دا دې بات خو نه دي ایرور دا دې مو عزت سړي دي دا ډېر د خاندان خلک دی خو دا مارکیټ ته کرایا په برابرغلی ویرو د انسان ټینشن در سړی نن سوچ کړي په خیرو ته مړم به وره خوشاله شو ما جوړه په دې مارکیټ کې نه په دې شرګل کې چې دکان ورکو کنه زمو دښمن به په دې شرګل بازار کې ها چې ته خفاش شو له کومه مو سګل وکړې و نه ته په خپل ټینشن کې وې کما غل ونی خدای استاد بدل بم ته واله مکه خیر و دې چلو دا کیسه مخر گاڑی دی جوړه کړی دا خو بس ویل تیشه کنه یاره ګنټه مو شو ولله زیرا ونه رسید بلکې به تل وی کنه رو دغه چال دې ستاده پر دې گاډ نشم تبا کولې کم زیرا وای شوې دا به وزن اوره دې کنه یاره والا خملګری یو ستاره له خوفه سره ټیلې د سونه استاد بړی یو 150 روپے
120 روپے دا اورا پٹرول پرن کران شی سنجے لے او جک ور کرے جو وسوس را لم دا 120 روپے کسے مکو کرے را والا ظلم مکو ظلم خبر نہ دا مڑا کرے را والا زبر کم تے تو کسا روپے کے والا دا والا اوالا خو زیتے دے زیتے نہ دے کاکا تے پوسو کبے راخی جے پوشلی منا خو جے نر 1 روپے وخی جی بی شیف 50 پیسے وا مشرا تے سی کار دے سنجی زما پکور کے نہ راخی جی پوشلی ما پسی دے مالک کرے اوڑی دوستا جی کرے اوڑی زما پسی اوڑی پوشوی دا پیسے پے کم طرح پور کو استاد صدور صدور دے کہ نہ ورن دا زورم نہ دے یارا تا 3 دے کسانو 60 داس بک صدور صدور کہ نہ یارا ما دا جی کہ تے سی کارو کا زال ایک سلائی ہو کا باغی کے زال سنجی پورا کو ۱۴۷۵ لاڑو خا وائل پسی دے من سولے چوتھی گاڑا پسی والا غولہ پسی کلینڈر او شاپر راکا استاد جی شاپر والا راکا ظالمان دومرا شی اوخری ول تکور کی او خیال کوا دا غدا او خا ماشوم خان کی شیشہ بولا شیشہ اما کسی پورا کالا کہ خیال کوا ہا یہ خورے باندې خپین کی ندی دا پمڑی رو درا پمڑا ری درسی ہاں جنا دی دا روانی ظالمان دا پولیس بھی واقعے پو کینوس پتم شپاک گھنٹے با چیکنگ ہو دلتا وہی شوی دا پا کے پاتیو دمام کڑے ہوئے بقایا را کا مستا جی بقایا را کا زیرہ نیز دیشو لیک سا بارو کا در کوم دل جدا زیرہ وہ دغش شکنے و بازار پا کرائے شکنے استاد جی او شاپر را کا استاد جی شاپر رو لرا کا یارا دا تا سخول جی مسلمان دا کور غن چا ستی کتنی خوڑ دا پا بچکل میلہ کی اولی دوالتے پر کوش خوڑو لرے تری سے بجارا کا ہوگا نا میلہ کی لرے اخری دا والا تل کا ودا رکانس خانے کی خواہ مسلمان گن ڈیرانی بار شیشے کو لاؤں گا شیشے کو لاؤں گا جی کے دادا گھر لے کے آگا کولر وہی لگا ہوا خدا دے گھر کے نکال ادھر میں پستر کو رہا ہے ماری پاس ہمارا دے رہا ہے مائٹی پوٹے کے دن رہا ہے چی بی کے یہ جس رہا رہا ہے تاجی دادی سیٹ تا کچھ کا سیٹ تا والا سیٹ تا والا اے یا بس ایک مخ کی راش ہم دا بازار ایک مخ کی کچھ کا دا مخ کی بلک ٹک کار دے دا ہا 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 بس سیٹ تا والا سیٹ تا والا دنگا دنگا ملگری دنگا دا چلو سوات سوات بٹ کھیلا ایسے لبریک والا یار تو والا لڑ ما یار گپ مولا رو خپن شیخا سلام علی دانگا شیخا دانگا دانگا لا لا والا یا لا لا زا والا والا سواتا سواتا باندی اے کا اے اے اوکا پیسی وی اوڑی کنا کخپلے وکلا پیسی وی اوڑی کنا او زمنگ ہم دے کو پلے نہ دسی ہوا تے دیم بی خوبا سالا کا بدی چل ول مانی دا یونیم کیلنڈر نہ دے دا استو پیسو باندھ اخ پکی دا دا 100 روپے لا سیٹ تا والا ابرے کو تا والا تا والا دستا ذمہ وار نیم خخانا دستا ذمہ وار نیم سنگا ذمہ وار دی پلا رضی ذمہ وار نیم دانگا شابا ایسے دانگا تا تمہاری ماں بٹھے رکھی کچھ کا تا خود اللہ
بریکوټ ترا وستما ما ته چغيونه والي د بدخلي د ټولو ته تپوسو کا ما ته لکه بدخلي والا پکې سوک شتا دانګي تا دا سره غغم مره کړو زه په خوب ورغلم ما نو چې ته په خوب ورغلې دا س کور خونه نه په ډبل بیډ ډېر رو کوزي ده بګنه کستار وخيري ما نه يرو يرو چیرو نه به یاد ساته نه نه ما به وس واپس ولي قسم دې مشر سره اوس باندې تاو شم ګورې زه خاطر کوم بل ګاډي تاو نه نه ولي بل ګاډي واځره مړ نه ما به واپس رسې څنګه دې واپس ګاډي تاو ما نه ګاډي وړي وي او کور دې بلته مو سي داشا با ورشا اغل دنه گاڑی زی باندی پیسے پیسے د سیشی در شواله ما سی راوړس واړو استاد واړه زم تلاکا زم تری شواله درچه نا و ته مګی در کیږي کما ګوره واړه مارکیٹ ڈاؤن دے کھولا بغیر کی من ارے کا ورشا کس کو پیسے رہنے کڑی جی بخلک دے یار چا ولو کن جانوں نہ ڈکیو بس لے اش اسکیوز می سلام میرا مرگن نور ارمان نه جن الحمدلله خا غم په نه خبر ایکسکیوز می وای کنه جی خما سم څه کارو جی کار مې سره دا ودي په چاوري دیو په ځان دی ډکو کې شي دی ورنه خفه نه شیار ګور زما هیر سی وادي نه په کم ټیم کې چې چاور په ځمانه نه پټه لاول پلی دلن نه په باغ ټیم کې هیر سی وانو جی سړی چوګي کنه دا خو پټه دی چې سړی ګوپی مخري خا خا ګوپی بیا وګورو لا ول دا پیسې را کوم پیسې یو طرف ته کوم موبایل نه پاتې شي بیا کار کوم اوف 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 یار خپل پیسې را دا ولی یی ته د سړی سپګمو ته ورته سپګمو ته نه ځو دی ما خو کې ته ودان غمل ته ناشته ما پیسې چا ولو کړې ته کډرې مې راغلي پیسې لا ول ور کوه بیا ورته چا ول السلام علیکم وعلیکم السلام بادام مو خپل نه مچنه بخیر دا اوډل لا دریو لګو موبایل نه دا بل ځای به نه دا ځای خو دې ما دي خدای شته کې ته پرخه ډیر مهرباني امیر صاحب الله دې بي صاحب بي کتاب جنتی کا خوښ شوی موبایل را نه ارشیو او دا هیر زما ډیر زیات سی واشي ما د ټنشنو نه دي ټیک ده نه ما کوم دا کوټه پیدا ده ټیک ته جی لاس ملاو کوي زبرست بیا لاس ما ملاو هیر نه سی و سلمان ما هو په شار زه هو په یار تا په دې لک سار کې څه شو یار هله کا جوټه چابي خو نه ایدلې لالا ما نه خو نو سیکل چل نه راځي نو سیکل چل نه ځي چابي خو لیدای شي کنه نه ما نه دی ما نه تا څه په غم مو خو یار وقتی ز په کوم ځای کې ما او دغه یې مې کار کو او ال ته ټیم شارټ ته مړ ال ته ما ته کسان ولر دی یار الکا چا به وي د موټر سایکل تا نه وختي ته په موټر سایکل تلای وې کنه نه نه ما سره نشته لاله مړ ته به تلای وې کنه یارا نو مته لاله کا مینول حق بغیر چشمو تصویر راولې گا یارا مړ بغیر چشمو سره به ګور چا به وګور چا به ورکه ته موټر نشته را سره نو موټر سایکل ستا دی نو چا به ما سره سره کوي یارا جیبا خبره کې لاله الکا چاچا جی موټر سایکل چا به وي نه ولیدلې نه یار ما نه درې درې مړ ته سوچو کا زه په چا به سکو مړه تاسو په غمو وختي یار تاسو راوختې نه و ته دا غو پته دا لاله را پاسه و ما نه مونږ په ولي بيځه دا کې ما تر اپاسه وته چا به خو دې چا ته جيب کې نه دا جوړي جيب کې وړم دا وس وس به بيګاو دې سر مو شوي دې وس په ور ودي نه دا کم دا دا ټول شپه ډبل ټي به کې کنه جيب کې ولا بوتي و جيب کې دار کو کرا پاسه در باندې وته چا به مې کتا الګا لالا چا به ورکه شو چا به مې دا مړه رسې چې چا به ولا دا چا به ما په خېټه کې ته ګوري لالا مور سایکل چادو ډیر وخت نمبر کړه ما تان ته ملګری راز کی زمونږ زول نو وی ګورم زه په موټر سایکل خو د دې اتیر شو تین تلې نیمه نو چرته وګورم نو ما هو په سیار زه وکړم نو زه چرته وګورم
یو تو وایا بل تو وایا مړ تاسو موټر سي ته به پرون تل نه وي اړه قسم په خدای لاله چوس برا گی کوم دې مری کی مونې سم به به مور وای چې مشه کا سي به را گیر کو مړ دا پوهه کا سړیا دا پوهه کا سار سار خو به ته تل وي کنه سار به ته تل وي لاله کا زنیم تل خو پاس را چا دو سره ور دالک تر ازر را پاس مړ را پاس لاله تم را پاسا چا بیو ګورې دې اوس موټر سي کل لان هر سه په شړا کوله کس مل د بتما کړه دې ټولو ګرځې ټولو چا چا پرې دا چا به پښو ګرځې چا به پښو ګرځې شاوا باثروم ته غره وسار نه بده خو باثروم ته وسار نه اے توره غل سو دوګې دې مخ کې ورغلې هم ته وګوره باثروم ته وګوره ماشته دا په فلش کې پیو بنه یو نه ولي سړیا په نه جوان نه ګټه کې نه تی دیار دې کې کو باندې را دې ملالا دې رمې د خو برا پاسو یلا ګټه مانو دا زاس داسې دې داسې دې چابي نو دا رسې چابي دا ایو دې ما دا نه مو رسې خیر دے بس ذہن نے اس کمزور ہے نو بس انسان ہے ذہن کمزور ہے نا تی سر دے مانا ٹولا لگان دے بس بنالت کرو تو چابی پلاس کی کر دے مانا کھلے درا مانا پمنگے روانے لے چا سڑیا لے وا دا پڑا کھلے جمعہ تا نہیں تے جان میں دیکھ لے چابی اور کشو تے ہورا شے دے پڑا بس مالا بس خوشی زیا خوشی دے وے نو کھا پانے شے بس کیا کرو کنا کہ ہیر شو سر نہ ہیر سازو کما مادام سٹ